زه په تا بدنامو او ته په ما بدنامي زه به تا بدنامو او ته په ما بدنامي کار دې په خپل کړې اوس په مولا بدنامي مننه کار دې په خپل کړې اوس په مولا بدنامي کو دنیا څخه نه وینو ته په دنیا بدنامي ته په تیرو کې اوسې سکه رڼا بدنامي مننه ته په تیرو کې اوسې سکه رڼا بدنامي وحشت په خپل خورې هسې بلا بدنامي مننه وحشت په خپل خورې هسې بلا بدنامي او بیا وایي چې رشتګردي ته کوي نامه زما بدنامي رشتګردي ته کوي نامه زما بدنامي احسان په ځان مینې سکه اوس دا بدنامي یو څو نور شعرونه دي چې مینه دې ولې د په زړه کې د احساس ولیدو مینه دې ولې د په زړه کې د احساس ولیدو پولې دې ولې دې سینه کې دې بڑا سولیدو استاد مخې چې شرابونه توبه کړې وا راجا استاد مخې چې شرابونه توبه کړې وا هغه سړی سره مې بیا پرون بیلا شو مننه مننه استاد مخې چې شرابونه توبه کړې وا هغه سړی سره مې بیا پرون ګلاس ولیدو دوانو یو بل نه مشپکې د واغانې غوختي ابو نیری صاحب ته ډاړې وی چې دوانو یو بل نه مشپکې د واغانې غوختي په یارانه کې مې صفای شانتي اخلاص ولیدو